اسلام علیکم ګران کوتونکو څنګه تاسو ښه ګران کوتونکو په دا ټیم کې مونږ روان یو د مارکیټ حواله سره مارکیټ حواله سره زمونږ میړماین مارکیټینګ حواله سره اوس بوزو ټول ناول انیت رسیدلې ده زمونږ کوم د میړماین سیلمن د پاره کوم هغه ډبی نو هغه ته ورزو هغه جوړ شوې ده کرنه جوړ شوې ده هغه ته پوسکو پیلا انیت و سره ولاړ ده بکسا جوړ شوې ده نو ته پوسکو چې څنګه چلے بکسا دې خوښ شو او کنه موټر سایکل هغه ډبه ده کوم کې چې سلمینی کېږي دلته به کرمان او بسوان شیخ ایک دی دا ورا خا برپول دغه بند دی لا کړی دا ورا نس کو ولا کا نو بس اول دا شي کار کو فلیکسونه کوم گاڑی کی فلیکسونه بلا کو او اول جو زمانہ کور کی موبایل پاتې دی موبایل رالو بیا راځو خدا زمون فلیکسونه دی دا ورا تاسو کتلې شي په دې فلیکسونه باندې زمونږه میړماین ایڈورټایزینګ لگے دلے دا ورا ماشاءالله دې زبردست دی د زمون کورنا چراوز یی دلته ډیر زبردست میوه ملاوی مطلب میوه او فروټ ته وایي ډیر خپل فروټ ملاوی الکه دا ټرک مولي د مخ کې بخلکو ویل کنه وی الته د مالټو ټرک اورې دلې ده کنه زه به تمره خوشاله وم ما ماشومان هم برامن دیوالې مونږ ته ټرک اورې دلې ده مالټې او پسمه کې پرتی مالټې برابر امه چې بیا دا کو داسي لکه ټرک راشي خلکو دکاندار ته مالټې کوزي کی زه تمره نو په وی ټرک اورې دلې ده ما به ویل زبس دریشو په ټرک اورې دلې مالټې بخړي یو ته مالټې براغون ډیکو مالټې براغون ډیکو چې خبر شو ما داشي دا زمونږ د پلازې پارکینګ دی ګاډې پارکو بیا برا پیس ته خېچو نو نن زمونږ مارکیټینګ حوالے سره گپ شپ ته میټینګ دی کسان به ان شاء الله ټول راځي سنولب هم د خیر راځي اوس اپیس ته رالو نو د خواږې کوم اپیس ته دی راته ویلو چې زما د سایډ نه نن تاسو لا چې نو اوس په دې چیر راوړي چې بسکو نو تر هغې پورې مونږ سره بالکل دا خواږې اپیس والا چیر راوړه دی هلکانو چیر واخلې پنڈا منڈا راغلی ده راجا پرون خو سن ولا را سره تری خو نه ته پته نشته نه ته لیک سلام واچو السلام علیکم الله خیر خیر څنګه خې جوړی تکړی شعیبا نن زمونږ مارکیټ حوالے سره ولاګ دی کنه نو زه یې نیت وایم که نیت ستا مارکیټینګ زه ګورم که یو میاشت د پادپ مارکیټینګ وکړو مطلب ښه زبردست مارکیټینګ دی وکړو زما د سیډ نه انشاءالله تاته ډېر زبردست سرپرایز دی خو زه ته نه وایم بس سرپرایز دی سرپرایز هر څه وي که نه نو قبلې وي زه سیډ انشاءالله نو زمونږ مارکیټینګ حوالے سره میټینګ وو میټینګ اوس دوبۍ نه شروع دی زما ورور دی نو اوس دوبۍ نه مونږ تباه کوي دا غوسی موسی کوي او مارکیټینګ ان شاء الله زمونږ د پتا په بیا سٹارټ وی ان شاء الله څنګه چل دی سجاره خی څنګه چل غوس ټول موجود دي بس شیب راځي صحیح ده کنه شیب دی بل افست تل دی راځي مونږه تقریبا نه واجی راغلی یو کنه دست نولان وقت شوی و شد ورن ورک شوی تا یو شدی درو ویڈیو گانو که واد چولی سالو رو که اسمونگ رالالو
سولوشن ټیپ او بنر مراغستی درکشي ولا خبره کو السلام علیکم څنګه ښه چل چې چې بزم نه زمونږ کمپنی ولا بنر دی هغه تاسو هغه شاته لګو رکشي الله کی تاسو زنده باد باندې والا نه ما غیب غره وسوره ټینډر ما کا ورکشی باندې موږ بل فلیکس ولا کولو دا فلیکس سره چا تصویر وستلو په فیسبوک باندې موږ ته کمنټ کو د چا په کمنټ باندې لایک زیاتی هغه ته زما د سټ نډر کټ انعام دی نو تصویر ور سره وباسه زموږ فیسبوک پیج کې کمنټ کې راولې د چا په زیات لایک راولو هغه ته زما ډیر کټ انعام ورکوم ان شاء الله ګری په مین ماین باندې مهنت شروع دي رکشي ورته زیری زارو منور کسان کنس کوي او فلیکس ورته لګي ها ها راځي حاجی دلته فلیکس یې اخی دي سن الله ها څنګه چلې بيزي او کنه یار کار کو بیا غپ لګو فدا سي را حاله کا ها څنګه چلې کار ما خبره ده چې چا وسه د سیرو وستلو هم دی ویډیو ساسې لای تاسو نور ویډیو غانې وای راوړي دی ویډیو ساسې تاسو راوي شو کمنټ کې چاپی لایک زیات راځو زما د سټ نډر غټ انعام دی ان شاء الله هم تاسو ګوره ځکه زما ډیلی ولوګ دی هغه هم تاسو ګوره تصویر بس سره وباسي د سره شي سره بوز دا سره تصویر بس یا دا سی یا دا تصویر سره وباسي هغه کمنټ کې راولي ها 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 او کنه سره چې ایډیټ کوي او د تصویر ایډیټینګ باندې څه پوي کوم ځا هغه نه بیګم ته ګوره کنه سمرا منډي واه ها واه ګوره دې کار نه کوي سمنډي وې سموسی میں رواغ اس طریقے اس پہ ورزو سوپ تھا سموسی مونگ سوپ کیا چھوڑیا جائے تو مزہ کہیں بیا استاد خاصا زبردست سوپ جوڑ کے سموسے پاکی مات کے سوپ نہ لگ سر رکھوا کا بس دا ولوګم دې سه پرو ان شاء الله ملاوي کوم د نیو بلاګ سره د لوی الله په امان